السلام علیکم دوستانو، الله دې وکړي چې تاسو به ورځ په خیر سره په خوشحالۍ سره پیل کړې وي. په دې لیکچر کې راځم تاسو ته معلومات درکوم addition and subtraction of algebraic numbers. څنګه موږ کولی شو الجبري عددونه چې کوم دي algebraic numbers دا یو بل سره ایډ کو او یو بل نه سبټراکټ کو. صحیح ده. په دې لیکچر کې موږ دا دوه شیان زده کولی شو: how to add algebraic numbers and how to subtract algebraic numbers. مخکې له دې نه چې لیکچر سټارټ کو پوښتنه دا پیدا کېږي algebraic numbers څه شی دي؟ algebraic numbers هغه نمبرز دي کوم سره چې یو پراپر سیمبل وي. صحیح ده. ما تاسو ته په تیر لیکچر کې ویلو د الجبریک او د الجبرا او د اریتمیټیک ترمنځ کوم فرق چې و. که تاسو هغه لیکچر نه وي کتلی لاړ شئ، زه ډسکرپشن کې هماغه لینک اچوم، هماغه اول وګورئ، بیا دې لیکچر ته راسئ. یو ډفرنس دا و د الجبرې او د اریتمیټیک ترمنځ چې په الجبرا کې چې دا عددونه بغیر له سیمبل نه شو کېږي. صحیح ده. سوري، په اریتمیټیک کې او په الجبرا کې یو خاص سیمبل وي لکه پازیټیو 3 پازیټیو 4 نیګیټیو 50 نیګیټیو 20 او په اریتمیټیک کې چې دا موږ صرف وایو 20 50 دا رقم سیمبل نه ورسره شو کېږي. صحیح ده. نو راځو اول اډیشن ته. صحیح ده. اډیشن Addition هم اول دلته وګورئ، ما terminology لیکلې ده: the numbers with same symbols are added and that of different symbols are subtracted. same symbol چې د کوم نمبر وي لکه پازیټیو دا چې دې سره یو ځای کېږي. صحیح ده. ایډ کېږي. او که چیرې ډفرنټ وي لکه پازیټیو نیګیټیو دا چې د یو بل نه سبټرکټ کېږي. صحیح څه اگزامپل در کومه، تاسو به ډېر ښه ډول سره پوه شئ. اول مثال ته وګورئ: positive 3 plus positive 4 positive 3 plus positive 4. صحیح ده. سیمبل ته وګورئ، د دې سیمبل پازیټیو ده، د دې سیمبل پازیټیو ده، سیمبل نه یو اخلو پلس او داسې د ایډ کېږي ځکه ما ویلې سیم سیمبلز آر ایډ ایډ کېږي. صحیح ده. 3 plus 4 7 د دې جواب پلس 7 ده. صحیح ده. دوم مثال ته وګورئ، دوم اگزامپل ته نیګیټیو 12 پلس نیګیټیو 3. دلته وګورئ نیګیټیو دا او نیګیټیو د سیم سیمبل ده، دا هم یو بل سره ایډ کېږي، سیمبل نه یو اخلو. نیګیټیو 12 پلس 3 15 نیګیټیو 15 د دې انسر ده. صحیح ده. هیله کوم چې په دې دوه مثالونو به په اسان ډول سره پوه شوي. دریم مثال ته ګورئ، دلته درته وکړم نیګیټیو 4 پلس 5 نیګیټیو 4 نیګیټیو 4 پلس نیګیټیو 5 پلس نیګیټیو 3. صحیح ده. ټول سیمبل یو رقم دی، نیګیټیو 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 نه یو اخلو. 4 پلس 5 9 9 پلس 3 12 نیګیټیو 12 د دې انسر ده. صحیح ده. زه دا صفحه کوم، نو که تاسو نوټس اخلئ ویډیو ودروئ او نوټس ترې نه واخلئ. بل مثال ته ګورئ: نیګیټیو 5 پلس 10 minus 12 plus 15 minus 20. صحیح ده. دې مثال ته وګورئ، هم نیګیټیو سیمبل دی که هم پازیټیو. نیګیټیو سیمبل چې دی یو ځای کوو، پازیټیو سیمبل والا یو ځای کوو. صحیح ده. نیګیټیو 5 نیګیټیو 12 نیګیټیو 20 دا ټول سره ایډ کوي. صحیح ده. ګوره نیګیټیو نه یو اخلو، 5 او 12 17 17 او 20 37. صحیح ده. نیګیټیو 37 او پلس دغه دوه دي پلس. صحیح ده. پلس 10 او پلس 15 دا دواړه یو ځای کوو، 10 او 15 25. اوس ورته ګورئ، ما دومره خبر وکړه که نه، ډفرنټ سیمبلز چې ولري هغسې دي، یو بل نه سبټرکټ کېږي. صحیح ده. نیګیټیو 37 پلس 25 ډفرنټ دي. 37 25 دا 7 is 5 لاړ شي 2 3 12. صحیح ده. 12 پاتې کېږي. پازیټیو 12 یا نیګیټیو کوم یو نمبر په دې کې غټ ده؟ 25 که 37 37 غټ ده. سیمبل دیغه نه اخلو، کوم عدد چې غټي 37 سره کوم سیمبل ده؟ نیګیټیو. نیګیټیو 12 د دې جواب. صحیح ده. نو دا کوېسچن یې ټولې در سره نوټ کړئ او کوشش وکړئ په خپله ولیکئ. بل مثال ته راځو:
plus 100 plus 1000 minus 500 صحیح ده ورته وکسئ په اسانۍ سره دا دواړه پلس دي که نه یو اخلو پلس 1000 plus 100 1100 minus 500 صحیح ده equals اوس different symbols اوس subtract کوو علامه دي کوم دا سمبل دي کوم نه اخلو د غټ عدد نه غټ کوم یو ده غټ 1100 ده صحیح ده plus 1100 minus 500 600 plus 600 د دې انسر ده هیله کوم په دې مثالونو به په اسانۍ سره پوه شوي اوس راځو څنګه یو عدد د بل عدد نه یو الجبریک عدد د بل الجبریک عدد نه سبټراکټ کو صحیح ده اسانه طریقه ده مثال ته وکسئ plus 5 minus plus 7 صحیح ده دلته ګورئ یو ټریک صرف دا خو سیده په اندار کوم پاتې کېږي plus 5 پاتې کېږي صحیح ده دوم عدد چې کوم ده د هغه ساین چینج کېږي که پازیټیو وي نیګیټیو کېږي که نیګیټیو وي پازیټیو کېږي صحیح ده اوس ګوره دا خو موږ سره اصل د دې اپریشن ده اپریشن کوم ده سبټراکشن نو دا سیده دلته ملټیپلای کوو پازیټیو انټو نیګیټیو بیکمز نیګیټیو 7 دلته وکسئ دا پازیټیو اوس نیګیټیو صحیح ده اوس هماغه addition of algebraic numbers که تاسو ته یاد وي اوس مې درته وکړ نو په اسانۍ سره کېږي دواړه مختلف سمبل دي صحیح ده اوس یو بل نه سبټرکټ کېږي علامه د کوم عدد نه اخلو سمبل د غټ عدد نه غټ کوم یو ده 7 ده 7 ده صحیح ده نو ماینس ده ورسره 5 minus 7 minus 5 2 نیګیټیو 2 د دې انسر سره صحیح ده کتاب کې نیګیټیو 2 ده بل مثال ته وکسئ نیګیټیو 4 پلس negative 2 minus 9 minus دلته یو منټ سوري negative 9 صحیح ورته وکسئ په اسانۍ سره negative 4 plus into minus minus 2 minus into minus plus 9 صحیح ده اوس وکسئ دا دواړه چې دي یو رقم سمبل لري نو negative 4 plus 2 6 plus 9 اوس ورته وکسئ مختلف سمبل شو صحیح ده ډیفرنٹ علامه د کوم سمبل د کوم نه اخلو د غټ نمبر نه صحیح ده 9 پلس د ورسره 9 minus 6 3 plus 3 د دې انسر ده بوک کې هم plus 3 د دې انسر شو همدې ځای باندې خپل د نن ورځې لیکچر خاتمه کوو انشاءالله چې په دې لیکچر سره به په مکمل ډول سره پوه شوي یاست که کومه پوښتنه وي تاسو سره تاسو په کمنټ کې ضرور کوی شئ او که کوم یو لیکچر کې تاسو ته مشکل وي هماغه لیکچر زه مخ ته راوړم صرف په کمنټ کې موږ ته وښیئ چې په دې لیکچر باندې موږ ته یو ویډیو جوړه کړه انشاءالله زه مو په خدمت کې یم نو که تاسو په دې چینل ته نوي یاست ضرور دا چینل سره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن پریس کړئ تر څو تاسو ته زموږ ټولې نوې ویډیوګانې په وخت سره ورسیږي او خپل میتھمیټکس دا امپروو کړئ ښه مارکس ترلاسه کړئ نو بل ویډیو کې به تاسو سره انشاءالله ګورم تر هغې وخته پورې د الله حافظ